د الکوزي شرکت راتونکو لس کلونو د افغانستان د کرکټ بورډ مالی ملاتړ کوي. د افغانستان د کرکټ بورډ او د یاد شرکت ترمنځ په همدې مخه نن یو تړون لاسلیک شو چې له مخې به هر کال د افغانستان کرکټ بورډ ته 1.3 میلیون ډالر ورکول کیږي. د افغانستان کرکټ بورډ اجرایوي مشر شفیق ستانکزي دغه تړون د لاسلیک پر مهال وویل چې دا پیسې به په دریو مشخصو برخو کې د ملي ټیم پر لوبو او پروګرامونو، د کمر عمر لرونکو د کرکټ د پرمختګ او د کورني کرکټ پر پرمختګ به ولګول شي، چې پکې د لوبغالو او روزنیزو اکاډمیو جوړول هم شامل دي. د افغانستان کرکټ بورډ وایي چې افغانستان کې د کرکټ د لوبې له پیل سره دا لومړی ځل چې ستر مالي ملاتړ ترلاسه کوي. دا د موږ لپاره ډېر یو غټه لاسته راوړنه ده، او د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې یو ستر سپانسرشپ تړون ده. په ورته وخت کې دغه خصوصي شرکت چارواکي وایي چې له دغه ملاتړ سره به د کرکټ د ملي لوبډل لوبغاړي هم وکولی شي ګټه واخلي او په لوبه کې به هم بدلون راشي. چارواکي وایي که چېرته د افغانستان کرکټ بورډ وکولی شي په ښه توګه له دغه لس کلن تړون څخه ګټه واخلي، نو په راتلونکي کې به وغځوي. د لاسلیک شوي تړون له مخې په افغانستان کې ټولې کورنۍ لوبې، د شپږیزو سیالیو ترسره کول او د لوبغاړو جوړول هم د دغه شرکت په مالي ملاتړ کیږي. ډیره برخه چې د ډیولپمنټ کې به لګیږي، او دوی چې کوم میچونه کیږي په نړیوال جام کې همسل نورې لوبې چې کیږي هغه به مونږ سپانسر کوو. د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډل لوبغاړي وایي که چېرته دوی په سمه توګه ملاتړ ولري، نو پرته له شکه چې پر لوبې مستقیمه اغیزه کولی شي. چې که مونږ ښه سپانسر ولرو، نو مونږ کولی شو چې زمونږ مقصد ټورونه هم زیات شي، یعنی هیوادونو سره سیریزونه ترسره کړو، همدارنګه د پلیرانو په معاشاتو کې هم جګوالی راځي. په افغانستان کې د وروستیو ناامنیو له کبله کورني او بهرني پانګوال په افغانستان کې پانګونې ته زړه نخ کوي، خو د افغانستان د کرکټ بورډ نوې مالي ملاتړ کوونکي شرکت وایي چې دوی په هر حالت کې تیار دي چې د افغانستان له سپورټ په تیره له کرکټ څخه د خیر راتلونکي په هدف ملاتړ وکړي. وحید الله فیصل پای، آشنا تلویزیون، کابل.